په ولس کې بیا د څه شي خوشحالي د صلح نه کیږي، خبره جنجالي ده، د طالب او د عسکر وژل سیالي ده. پولیس کې بیا د سیشو خوشحالي د صلح نه کیږي، خبره جنجالي ده، د عسکر او د طالب وژل سیالي ده. پارلمان کې جوړه سمه کوالي ده، دا سیاست دی او کنا بنګړي والي ده. سیاست دی او کنا بنګړي والي ده. خزانه د ملک وګوري خالي ده، د وزیر صد جمهور صد والي ده، چې د کوتا ورکړی شوی جنرالي ده. چدکوتا ورکړی شوی جنرالي ده، چا بیا خپل ځان ته ورکړی مارشالي ده. خو چې هر چا کړ پلویشت خوره بولي ده، دا په خوره نه په ښځه دلالي ده. هر چا کړی پلویشت خوره بولي ده، دا په خوره نه په ښځه دلالي ده. د سیلاب بخت خچړي خلک منګي پر تاس مکه او بوړي خلک منګي، د تاریخ پوز پرې کړي خلک منګي. دا دروازه چا ویل چې زخوارو، دا دروازه چا ویل چې زخوارو، ما یاري کړي د زهم د چا یارو، دا چې نوم لکه اوس چې خوارو زارو، د سړی او مدکاري وخت په کارو نا ګورم چې د بل په اوګو باروم، د چنار غوندې په خپلو مټو شمارم، امپراتورم په آسیا کې یو بادارم، میرویس وم، احمد شاه وم، کندهار وم، خانو خان سیدان ناصر وم، شاهکار وم، میرزالی وم، باکو خان وم، داستار وم، بادشاه خان وم، زه خدای خدمتګار وم، میرزمان وم، د وخت لوی سپه سالار وم، ما هر څه لرل او زه د وخت تجار وم، له آمو تر اباسي نه تر نوخار وم. اوس په هر څه کې نیمګړي خلک بنګي وو، پر دا ځمکه اوبه وړي خلک بنګي وو. سرونه وو